السلام علیکم ګران ملګرو، زه یم شوکت الله شاداب. دا وخت تاسو د کاریز ټي وي ادبي خپرونې اورئ. ګران ملګرو، نن مې ته د صاحب شاه صابر د کلیاتو نه یو دوه غزلې راوړې دي. د غزلو ته د ورتلو نه مخکې یو وړوکی شان خواست لرم چې چا هم تر اوسه زمونږ چینل نه وي سبسکرایب یې کړئ چې تر څو را روان نوي پروګرامونو تاسو ته په وخت را رسي. ملګرو، غزل دی چې د سرو لمبو د غرغرو د شوره نه دي خبر، د سرو لمبو د غرغرو د شوره نه دي خبر، دا څوک چې جنگ غواړي د جنگ له زوره نه دي خبر، د سرو لمبو د غرغرو د زوره نه دي خبر، دا څوک چې جنگ غواړي د جنگ له زوره نه دي خبر، زما د کور دورانولو په ارمان لیونی، زما د کور دورانولو په ارمان لیونی، د خپل ارمان دورانېدونکي کوره نه دي خبر، د خاموشۍ په تقدس ایمان لرونکي خلک، د خاموشۍ په تقدس ایمان لرونکي خلک له لړزېدونکي اوره نه دي خبر، زما بچي لا د ګودر ورورکي یادوي، زما بچي لا د ګودر ورورکي یادوي، زما بچي لا د ګودر د اوره نه دي خبر، زما بچی لا د ګودر ورورکي یادوي، زما بچی لا د ګودر ورورکي یادوي، دوی په ګودر د لګېدلي اوره نه دي خبر، دومره خبر یمه چې د تورو نه یې وینې څاڅي، دومره خبر یمه چې د تورو نه یې وینې څاڅي، دومره پوهېږم چې یاران په توره نه دي خبر، چې د چا زړه ورانوي څنګه به ماڼۍ جوړوي، چې د چا زړه ورانوي څنګه به ماڼۍ جوړوي، چې د بل بد کوي د بل د پوره نه دي خبر، دا خلک دومره د نفرت په ګناه مه ګرموه، دا خلک دومره د نفرت په ګناه مه ګرموه، دوی ته ګناه نشته صابره وروره نه دي خبر. او بل غزل دی چې څوک یې اشرله بلي څوک ترې لښکر جوړوي، څوک یې اشرله بلي څوک ترې لښکر جوړوي، څوک یې اشرله بلي څوک ترې لښکر جوړوي، هر زورور د پښتنو د پاره شر جوړوي، څوک یې اشرله بلي څوک ترې لښکر جوړوي، هر زورور د پښتنو د پاره شر جوړوي، د پښتنو ځمکه به څه فصلونه وټکوي، د پښتنو ځمکه به څه فصلونه وټکوي، څوک پکې جنګ جوړوي څوک پکې سنګر جوړوي، جنګ به زمونږ نه وي خو مرو به پکې مونږ لیوني، جنګ به زمونږ نه وي خو مرو به پکې مونږ لیوني، څوک چې ختن اخلي مورچه به په خیبر جوړوي، پښتانه دې جنګونو داسې ځای ته ورسول، پښتانه دې جنګونو داسې ځای ته ورسول چې خپل کورونه ورانوي بل له دوتر جوړوي، پښتانه دې جنګونو داسې ځای ته ورسول چې خپل کورونه ورانوي بل له دوتر جوړوي، دوی که چا دې ځمکې ته پرېښودو اسمان ته رسي، دوی که چا دې ځمکې ته پرېښودو اسمان ته رسي، دا پښتانه د دې پرېوتې خاورې نظر جوړوي، او وخت چې په ما د څه احسان کوي نو داسې کوي، وخت چې په ما د څه احسان کوي نو داسې کوي، ما نه سرمنو باسي ما له ترې څادر جوړوي، او هېڅ پویه نه شمه چې څنګه به پکې ونښلمه، هېڅ پویه نه شمه چې څنګه پکې ونښلمه، ماله چې څوک دام جوړوي نو په هنر جوړوي، د جانان دا نوې ادا دې د نظره نشي، د جانان دا نوې ادا دې د نظره نشي، زما د اوښکو د بارانه سمندر جوړوي، او داسې څوک نشته چې په دې وراني کې لاس نه لري، اخیره شعر دی چې داسې څوک نشته چې په دې وراني کې لاس نه لري، داسې څوک نشته چې په دې وراني کې لاس نه لري، داسې څوک نشته چې کابل او پېښور جوړوي. په ډېره مینه او مننه